چې ماته دا مرض ماته شوی په رمضان کې و، په 21 رمضان باندې ماته د شپې دا شی شوی و، زه نه پوهېدم. نو دومره وخت پکې زه راښکلی شوم او دونه پکې زه خراب شوم. انتهایی ما کار کسب نه شو کولی، زما سبق نه شو ویلی، چا سره ناسته پاسته نه شوه کولی. چېرته به چې زه لاړم چې واپس به زه راغلم زما په سر به بوج و، زما په معده به بوج و، اوده کېدی به نه شم. چې اوده کېدم به نو دا سوچ به راتلو چې یار سهار به مړی چې کوم څه چل بي در سره چت در باندې رونه غورځېږي، دا چلونه شي هغه چلونه شي، اوده کېدی به زه نه شم. چې پابسېدم د خلکو نه به پټېدم، چاته مخې ته نه ورتلم. چې لرې ځای نه به یو کس لیدو بس دا هغه نه به لاره بدلوله چې یار دا اوس بیا را روان دی. دا به زما په دماغو بوج و او دا یو بس په ټینشن کې به وم او نه راباندې څه لګېدل، بس رنګ مې به اني ټایم خراب و. دا داسې کیفیت دی چې دا څوک چاته بیانولی نه شي. ما چاته نه شو بیانولی، ما په دې څوک نه شول پوهولی، خو ما ته پته وه چې دا څیز ما ته دی او د دې نه زه دې کې زه مبتلا یم، د دې شکار یم. دننه دننه دې خوري دننه دې خوري او داسې دې خوري که نه لکه څنګه چې یو وینه په یو لرګي باندې لګیا وي او هغه دننه خوري او بهر هغه پته نه لګي. داسې اوس په 100% کې څومره پرسنټ الله رب العزت کرم کړی؟ جی د یو ځل دم سره ثم الحمدلله زه چې راغلی وم د هغې نه بعد زما په سر هغه بوج نه دی راغلی، ما ته سوچونه نه دي راغلي، ما ته وسوسې نه دي راغلي. خوب زه الحمدلله د ماسخوتنې داسې ویده کېږم چې ما ته نه د مرګ سوچ راغلی دی، نه ما ته ټینشن راغلی، نه ما ته ګبراهټ راغلی. یو دم سره انشاءالله زه 45% زه د یو دم سره الحمدلله ښه شوی یم چې زما الحمدلله شکر الحمدلله. الله تعالی دې مزید ټولو مسلمانانو ته شفا ورکړي، صحت دې ورته ورکړي او الله تعالی دې همیشه دپاره د دې مرض نه موږ ټول په امن او امان کې کړي. جزاکم الله خیره.